د نظم عنوان دی دا زما د وطن حال دی. د دې نه مخکې یو څو شعرونه دي چې ویریږم کنی پویم په هر څه پروردګارا, ویریږم کنی پویم په هر څه پروردګارا, حالات را تلاسخه په خپل پروردګارا, ویریږم کنی پویم په هر څه پروردګارا, حالات را تلاسخه په خپل پروردګارا. او په دواره به خلکو کې د سوچ خبره نه ده, یوازې وجل کیږي پښتانه پروردګارا. ویریگم کنی پویم په هر څه پروردگارا, حالات را تلاسخه په خپل پروردگارا, په دواره به خلکو کې د سوچ خبره نه ده, یوازې وجل کیږي پښتانه پروردگارا. د نظم عنوان دی چې دا غږ بر سرخ بدرګه کې چې دا زما د وطن حال دی. شاکر صاحب, دا زما د وطن حال دی, ژوند په سور انگار ولاړ دی, هر سړی په دار ولاړ دی, اسرافیل استاش پیلې ته منتظر ټول خار ولاړ دی, د وېشت په بلا ماتیو په گزار د جبر کاتیو, ګناګار یو پښتانیو, بوج په واړه کائنات یو, د بل لاس زمونږ ریوان دی, ټول جهان راته حیران دی, درد مزړه کې زالې وکړي مړ د دې دور لکمان دی, درد مزړه کې زالې وکړي مړ د دې دور لکمان دی, د خپل حق غوښتنه نشته, داغ پرشته لمنه نشته, عجیبه لو بشرو د پښتون پښتنه نشته, عجیبه لوبه شروع ده, د پښتون پښتنه نشته, مسلط په مونږ دجال دی. دا زما د وطن حال دی, دا زما د وطن حال دی, چې په خپلو وینو رنګ یو, په اور څه ویو بدرنګ یو, د دوزخ خون مسکلی, په جنت کې به هم تنګ یو. دا زما د وطن حال دی, چې په خپلو وینو رنګ یو, په اور څه ویو بدرنګ یو, د دوزخ خون مسکلی, په جنت کې به هم تنګ یو. ژوند زمونږ واګې د بل دی, بے منزله مو منزل دی, د ایمان بولی شروع ده, څوک مرتد دی او څوک غل دی, د ایمان بولی شروع ده, څوک مرتد دی او څوک غل دی, خپل تاریخ مو بیا برو کړو, واک اختیار مو د پردو کړو, جهالت زمون گوا دی چې باچا مو په توبو کړو, جهالت زمون گوا دی چې باچا مو په توبو کړو, کوم کمرنه گزار نشو مگر بیا هم بیدار نشو, د مار خپې د لړم سترګې وشي مونږ هوښیار نشو, د مار خپې د لړم سترګې وشي مونږ هوښیار نشو, باد مو وړی د مور شال دی. دا زما د وطن, دا زما د وطن حال دی, یو د لوګي نه مړ کیږي بلې سر لره ګډیږي, عجیبه مسلمانی ده, په بل درد به خوشحالیږي. دا زما د وطن حال دی, یو د لوګي نه مړ کیږي بلې سر لره ګډیږي, عجیبه مسلمانی ده, په بل درد به خوشحالیږي. یو وخت په ویر جړا کې احساس نشته په دنیا کې, داسې ظلم په مونږ وشو نه دی شوی کربلا کې, دې لیوانو په ځنګل کې څوک د ځان پوښتنه وکي, داسې څوک را پیدا نه شو چې دا منه ځان وکي, سور په وینو هر دیوال دی. دا زما د وطن حال دی, سور په وینو هر دیوال دی. دا زما د وطن حال دی, دا زما د وطن حال دی. عالمان یې راته مړه کړه, مشران یې راته مړه کړه, په سکولونو مدرسو کې ماشومان یې راته مړه کړه. دا زما د وطن حال دی, عالمان یې راته مړه کړه, مشران یې راته مړه کړه. دا زما د وطن حال دی, علمان را تملکړه, مشران را تملکړه, په سکولونو مدرسو کې ماشومان را تملکړه, پټې سترګې چپ خولې او تنگ بیخي د ژوندانی ور وتلې, تینا نشو دماغ د خامار خوله کې پراتې, چپ پټې سترګې چپ خولې تنگ بیخي له ژوندانی ور وتلې, تینا نشو د خامار خوله کې پراتې, د خپل راتلونکي را نه هیر شو, په لمبو کې مې ژوند تیر شو, خپل راتلون کې را نه هیر شو, په لمبو کې مې ژوند تیر شو, چې سانه شو اغستلی ظلم دلته دومره ډیر شو, د دې وخت هر یو فرغون ته بل موسی را پیدا نه شو, چې د حق خبره وکړي بل عیسی را پیدا نه شو. دې حالاتو ته دې خیال دی, دا زما د وطن حال دی, دا زما د وطن حال دی. څو پیړۍ وشوې چې ویر دی لاس او خپو کې مې زنځیر دی, ویښېدل زمونږ نشته, چې ویده زمونږ ضمیر دی, په شعور او عقل خام یو, د غلام ابن غلام یو, چې خپل رور وژنو لګیا یو, مئین دومره په اسلام یو. دا کیسه ختمه کړه خدایا, دا لانجه ختمه کړه خدایا, مونږ له دې قفسه سات کړه, اسرافیل ته مو وریاد کړه, چې پوکې ورکړي قیامت, چې پښتون خلاص له دې فساد کړه. التجا نه دی, یو سوال دی, دا زما د وطن حال دی, دا زما د وطن حال دی. څو پیړۍ وشوې چې ویر دی لاس او خپو کې مې زنځیر دی, ویښېدل زمونږ نشته, چې ویده زمونږ ضمیر دی,
پشاور وکل خامیو د غلام ابن غلامیو چې خپل رور وجنو لګیایو مین دومره په اسلامیو دا کی سخت مکړه خدایا دا لانجه خط مکړه خدایا د قیامت په انتظار یو دا غیمه خط مکړه خدایا مونږ لدی کفص سات د اسرافیل ته موریات کړه چې پوکې ورکړي قیامت شي پختون خلاص لدی فساد کړه التجا نه دی او سوال دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی